قطر تراغلی دوحه تراغلی د قطر مسافر بتا سو په شیشه در وړاندې کومه شمشاد به قطر کې د شمشاد ټلویزیون ډیرو قدر مونږونکو سلامونه خو چاره په دې هله چټول روغ جوړا او د خصيت خاوندان سي قدر مونږونکو مونږه مخکم تاسو ویلو چې مونږ په قطر کې او خبرونه شمشاد په قطر کې دوستانو مونږ دلته راغلي دغه کمزې چې د دلته افغانان راټول شوی دي او د نوې کال مانځنه کوي دا مسافر دي او هر کال د نوې کال مانځنه کوي او کنه کوي د دې خو ماته معلومات نشته خو ادم اول ځل دی چې مونږ په دغه خبرونه کې یا دغه مجلس کې مونږ ګډون کوو دلته به د خپلو افغانانو سره خبرې کوم چې دی آیا په دې مسافرۍ کې دغه سي پروګرامونه دغه پروګرام د نوې کال لمانځنه هر کال کوي او کنه دا اول ځل دی چې کوي دلته په ډیر شمیر افغانان راغلي دي تقریبا دوی وایي چې 1500 افغانان راغلي مونږ راغوښتي دي او دغه پروګرام چې کوم دی خاص او خاص زمونږ په ویاړ جوړ کړی دی ویلې چې د شمشاد ټلویزیون کسان راغلي دي او دغه پروګرام او د افغانان ټول راټول کړي دي نو د هر یو افغان سره خو خبرې نشو کولای دوستانو په دې خاطر چې 1500 کسان دي او زمونږ د خبرونې سات 1500 دقیقې دی نو کوشش وکوم چې ډیرو کسانو سره خبرې وکم او ډیر افغانان تاسو ته د شمشاد پر شیشه باندې راولم دوستانو دلته به اتنم کیږي په سټیج باندې و مشران خبرې هم کوي همداراز کچھ پکې شعر او شاعري کوي شعر او شاعري هم پکې لګ معمول سره سم څنګه چې یو ځای کې غونډه یو سټیج یو مشران خبرې کوي همداراز ځوانان تړونه کوي خبرې ډېرې نه کوي راځي دوستانو دلته به د افغانانو سره خبرې وکړو او هیله ده چې د خبرونې تر پای شوبو پر زما سره ملتیا وکړي او د خبرونې نه خوند واخلي راځي زما سره ما سره مشر ولاړ دی خو هغه ځوانان شا شاته کیږي او ډیر راته ګوري خو مخې ته نه راځي ډیرې چغې مې ورته ووالې خو بیا هم زه به ورپسې ورشم خیر دی السلام علیکم حجي صاحب محترم وعلیکم السلام ښه راغلاستې ته ستړی ماشې په خیر راغلی کور ودان دا راته ووایي چې نوم دې څه شی دی او د کوم ځای په افغانستان کې نوم مې حیات خان ده جی حیات خان دی خو سهولت اوسېدم که او څومره وخت کیږي چې دلته په امارات کې زندگی په اوبخې په قطر کې زندگی کوي دیار لسکالا کی تقریبا قطر کی دی دیار لسکالو کی کم افغانی ټلویزیون راغله او قطر تک نه نه درغله دا وال ټلویزیون دا شمشاد چې قطر ته راغله مونږ ډیر منندوی تینا کو هر غلاس ته هر کله راشه ډیر خوشاله یو دای دا شمشاد ټلویزیون هر وخت آباد لري مننه کور ودان دا راته وای چې جسه بدلته څنګه راټول شوی استه یو څه خبره ده دلته هو د نوروز د نوروز د ورځې په غر ټول شوی ټول افغانان دلته ټول شوی دي د نوروز ورځ منځو دا هر کال مازی هر کال محتمل منځله هدومره غټ مراسم سره نه ساخ کال د تاسو برکت تاسو مرغلی ډیر غټ مراسم سره ساخ کال ټول افغانان ټول شوی دي نوروز ورځ منځو کور ودان خدای هم ژوندۍ لره دا د څه کیږي دا د بچان او دا هم بچای څنګه دی خوراشم دی خوراشم څنګه نوم دې چی دی نوم دې چی دی د تا نوم چی دی غینات الله چی شه تر اسه دی خدای وګور نام خدا تکړه دی تا نوم چی دی غینات الله ته د کوم ځای افغانستان افغانستان کې د کوم ځای ایتل ځای د تیرځایو د اتریځایو نام خدا مکتب و ا سوم سنف کې چوان سنف کې سو چوان سنف کې یو دا قدر سی وګوره چلته تلویزیون کې ښکارا سي کنه سوم سنف کې سپنګل سنف کې شپګم سنف کې نام خدا نام خدا دلته څنګه راغلی چی کې دلته درالي نو قاله خا
مننه خیر وسی اجي سبدار ته وای چې پخپل په افغانستان کې مدغه سی ورځ المنزلی دي تاسو او کنه حالته مل منزلی دي خو داسې په غسر نه او غاټو مرسه مسره شندار مرسه مسره ولی چې کوم حالات چې مخته وو موږ چې کوم حالات کې وو هغه د نوروز د لمانځلو د مراسمو هغه نه وو جوګانه وو دلته اوس چې کوم هغه دي زمینه مسایده ده دلته دلته به تاسو چې څنګه د افغانستان کومې ملي ورځې دي او همداراز تاریخي ورځې دي د افغانستان هغه ټول همدغسې لمانځئ او ټول لمانځو موږ تر مخته سفارت نه لرلو تر څو اوس چې سفارت راغل ده قطر ټول مراسمو د شهیدانو ورځې د نوروز ورځې ټوله ټول افغانان په یو ځای ټوله پښه په خوان سره لمانځو او تقریبا دلته به څومره افغانانې چې دا اوس دلته راټول شوي تاسو دا او د دې مشري څوک پر غاړه لري دلته هو تقریبا یو څلور پنځه سوه افغانان راټول شوي دي نور همره روان دي یا په لاره دي د هغې د مشران دي موږ د خوست د منطقې دلته یو دوه مشران دي یو حاجي مسجان نومېږي یو حاجي کمل خان نومېږي هغه د ټولو مشري کوي دوه مشران لرو ډېره مننه کور ودان تاسو ته په دې هیله چې دغه کال د منګ د امن او د نیکبختۍ کال اوسېږي او خدای دې د منګ په وطن کې سوله و آرامي راولي ډېره مننه کور ودان خوشحال دی آباد دی ما طرفه ما نه حیرام شو په ول کې مې یاد نه کړو تاسو ته ټول افغانان ته ټول ته د ما طرفه د نوروز مبارکي وایم خوشحال اوسې آباد دی مننه کور ودان دوستانو دلته موږ سره نور ملګري هم ولاړ دي چې نام خدا ډېره ښایسته لونګۍ وهلې ده او دې سره به یو څو خبرې وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستړي ما شي هر کله روشي ډېره مننه ډېره شکریا چې تاسو او بیا د شمشاد ټی وی نه چې دای د میسو پره د پورا د افغانستان څخه او قطر ته راغلل و د میسو پره د پورا یو ډېره غټه کمې بیر وړې دوه میر د دغنا ډېره خوشحالي سرګنداوي ډېره مننه کوي او بیا په خاص تور د نوروز چې کوم دای چې د افغانستان یو تاریخي خبره دو چې دا د خمل لومړی نټاوې ته یا چې په دا کې مخکې میر ملي ته تللي چې دا ټول امیدینه خلک ته روري د نوي کول چې دا زمای تیر شي اوورې تیر شي بیا د پسرلي د پورا ګولینه هم روتي او د خمل لومړی نټه د افغانانو د پورا او دا ډېره یوه خوشحالي ورځ ده او زه د خدای نه دا غوړم چې د شمشاد دی ټی وی په برکات چې دلا تار غلای دی چې دا میر لکه نن چې په دغځي کې څوره خال کر غون شوی دی چې دا میش په خوشحالي سره ولمنځي او د خدای تعالی نه دا غوړه چې نور په افغانستان کې دا کې مانه نوروز رت چې دو چې دا داسې په خوشحالي روشي دا نوای کول په داسې خوشحالي روشي لکه دا کې نن چې میش توس وی لوړی ډیره مننه کور ودان خدای دې وکړي چې همدغه سوله ومن راسي خلک مونږ تم پکې وخرا کوا تا هم داسې شروع وکړل نو نام خدای چې شه بس داسې نوی د خبره چې یوري سٹار شي بیا سړای کلا دا شي بان شي خپل مطلب ځان ته زوره سا اوس بده تا زوبونه تا ته پسونه درکاو ډیره مننه کور ودان تاسو نوم څه ګران ایمان نوم نورخان ده زه د خوست د ورزید کلی اوسیدونکم او زنن د تاسو نه ډیر ممنون یم ډیر ممنون یم زه د ټولو چینلو سپورټ کوم او بل خصوص د شمشاد چینل نه ډیر ممنون یم چې نن د موږ ملمستیا ته حاضر شوی دی او تاسو ټولو وطنوالو ته د نوروز مبارکي وایم څومره وخت کیږي چې دلته اوسیږئ زه تقریبا اته ویش کاله مې دلته وشول او اتلس کال نه زه کلي ته نه وطن ته نه یم تللی ولې څه وجه ده مچیان کور تره زمان کورنۍ ټوله دلته آباد شوي او دلته مو خپل ځمکې جایدادونه دي او دلته موږ یو وړوکی افغانستان جوړ کړی و الله هم کامیاب لره مشر را وړاندې شه کنه ته څونه وخت نه یې دلته یاره زه هم دغه خبره چې اته ویشتم کول زما شروع دی چې دلته څونه وخت کیږي چې وطن ته تللی وطن ته خو زه کله شپږ میاشتې کې څه الحمدلله اول خو دوه کله آباد تللي ځکه چې مخکې خو د وزیر یو داسې قانون و چې دوه کله نه مخکې چې لوړلی بیا وویل چې څهشتې راغلی زه د شمالي وزیرستان د شمالي وزیرستان خو د پکتیکا ولایت د بیرمل اوسېدونکی یم خو اوس خو شپږ میاشتې کې کاروبار ماشاءالله سره شوی دی دا خو بختور وطن دی میشته ډېر فرصتونه ورکړي دي خو صرف یو ارمان یو افسوس دا لرو چې نن میر د خپل ژوند په خپل افغانستان کې تیر کړي و د میر د پر الله تعالی یو سول خور ولی او د هر څوک چې میر نه مرا ور دي چې میر طرفه خلاص ډیر مننه کور ودان دی ملګری سره به خبر وکړو ګرانه دغه نوروز یا د نوی کال رس څنګه مازی څه څه پکې کوي دلته ولا د نوی کال خوشالي پرون مونږ د مشرانو د دوغانو سره ول منځله چې دا سم متشخص کسان مشران راټول شي او دوغانې مو وکړي صورت په تاسو شو هغه خو موږ داسې ویډیو نه لرو په ځکه چې تاسو موږ سره موجود نه وای
او نن چې دا ځوانان ټول راوتلي دي زړه ځوانان ټول بدل ته اتنه کوي او سټیج شو پروګرام لکانو ځوانانو کړی ده ځوانان ټول ټول شوي موږ ته وایي چې ټوله ایله موږ د تا نه کوو ما چې تاسې وایه پیسې دې ما دا پیسې نه مې زه خو نه لونګۍ کوم د روپیو نه نه مې تر اوسه پورې جوړې کړې دي لونګیو نه پوه شوې دغه پیسې دي چې موږ د قوم د خیر د وطن د دین اسلام د ناموس په خاطر به استعمالیږي انشاءالله او موږ به همیشه خدمت کوو وطن دپاره د قوم دپاره او موږ به انشاءالله ولاړو تاسو ډېره مننه ډېره مننه کور ودان ډېره مننه ډېره مننه تاسو د هر شي نه پتیر شم د من تیر دین شم زلکه مان افغانستان تیر دین شم هر شي نه پتیر شم د من تیر دین شم زلکه مان افغانستان تیر دین شم زلکه مان افغانستان تیر دین شم ملنګ جنګ بل د دې بیان ته دې نشم هر شي نه پتی شم دې مون ته
شمشاد بقطر کے شمشاد بقطر کے مغل نیم چد زخم تا بجاڑم مغل نیم چد زخم تا بجاڑم زو زخمون پر ہرون کران گاڑم او زابغان چکل سمشم پا سمیشم زری زری صاف بدن خوالم مرگرو بدی مبارک مکا دمونگ استاسو مکار اڈیرا و خوش قسمت ہے یو لازرا چی دو سپارت خانے سر پر استیالا قاسم امت سے ڈاکٹر قاسم امت سے دل تا موجود دے داغو تا موجود گئی نا فائدہ پورتکوم اگر اغوانم دوسو خبری واسر رکوم تاسی ہو رہی ڈاکٹر سے نبرے نو رکوم چراشی او دوسو خبری دیکھو چرچکی و توکی مبارک مشنوے کال ست مبارک شی ستاسو اللہ رنہ کولو افغانان ہوتا کولو مساقر ہوتا چدلت دی اولاد دیزانا بہر دی پورتا دنیوی کال مبارکی ورکو اندارنگا دخلو مشان ہوتا چدلتا الماسر والاڑ دی دویتا ہم مبارکی ورکوم او د دینه مننه کوم چې تمره یو لوی ستر پروګرام یې جوړ کړی د نوې کال لپاره ډیره مننه کنه به ډاکټر صاحب دعا خو مونږ وکړه همت پکول پکاري کوشش په پکاري چې په خپل وطن کې داسې امن راوړو چې داسې غونډو داسې خبرونه تل کې مرجو الله دې هرې تور شپې نه ورسته یو رڼا ورځ راتلونکې ده او دا یقین د زمونږ استاد ټولو چې افغانستان ته به هم رڼا ورځ راځي او ډیر زرغون کلونه به او دامدی ورځو دامدی کلونو په امید باندې د الله تعالی نه غواړو چې زر د دې جګړو لمن ټوله کی او د صلح او د امن یو فضا رامنځته کی چې موږ پکې د نور قومونو په شان خپل خوشحالي ولرو خپل ورځي ولرو خپل مشران او خپل ځوانان ولمنځو او دغه قدر وکړو په ټوله دنیا کې ګرځېدلې او ټوله نړۍ دې لیدلې را نن دلته کې د افغانانو ظلمو دا جوش دا جذبه دا ولولا دا ملی بیرغونه دا تړونه دا سازونه دی لیدل څه احساسوي زه ډیر د خوشحالۍ احساس کوم او یقینا چې داسې شپې یا داسې ورځې یا داسې محفلونه ډیر کم پیدا کیږي ځکه زه د تاسو ټولو نه د دې حضرو خلکو نه مننه کوم او د ټولو کسانو نه چې دا جلسه یې دا پروګرام یې جوړ کړی دا هغوی نه ډیره مننه کوم او خدای دې دوی ته اجرونه ورکړي او الله تعالی دې موږ ته د واقعي او پایدار صلح او د ترقی او لار وخی او خدای دې زمونږ دغه د وحدت او د یوالي لپاره خپل رحمت نازل کړي ډیره مننه تاسو نه شمشاد کده لرنا بر لذیز ور سرایم چې د لرنا بر لذیز ور سرایم ک تاوان می سر لذیز ور سرایم سوک دې ګام د خیر او امن پنیت واخلی که د هر چا در لذی زور سره يم ډیر ګران مشران نصر ولر دي اجي سب سلام شي سلام شي څنګه جوړې ته بیت خدا شکر د خیر د وړو نوې کال دې مبارک تاسو مبارک شه تاسو ټول ټیم شمشاد د نور قومونو افغانانو کدلته دي او کا په افغانستان کې دي کلر بر پښتنه دي ټول ته موږ طرفه نو کال مبارک شي اجي دا ملی ترونه چن کیږي نو تو خود عمر په داسې څه کې تاسو احساس کوي والا داسې د چې دا د هر سړی یو داسې هغه دا چې کا هر څومره عمر زیاتیږي خو د خپل د قوم هغه کومه انانات چې دی هغه په هر څه کې ورکیږي نه تر څو پورې چې ژوندوي هغه انانات ورکیږي نو زه ډېر احساس کوم چې دا شیان باید هر وخت وي او بیا چې موږ وطن کې صلح راشي بیا په هر ورځ وي او موږ ډېر خوشاله ورته دی هغه ته تاسو پشان مشران زمنګ پډاټ باندې ولاړ وی نو دا جبه پونځوندې ساتو دا خپل تاریخي اقدار پونځوندې ساتو دا خپل کلچر پونځوندې ساتو یو نړۍ مننه السلام علیکم سلام تاسو مننه تاسو عائشہ سال الله رحم دې شکر خیر خیر بالکل خیر خیر دا رته وای تا خو ډیرا کڑاو کړه او دا نن نه خبرونه ستاد مرستي او ستاره ډاټ ګرنی
او استاد لګه نه بغیر نه را جوړی دا زری د خپل طرف او شمشاد ټلویزیون نه تر پډې رمن ډېره مننه او دا هوټل توسه د دې مشرانو په برکت سره دا چې څو وشو دا د دې مشرانو په برکت سره وشو مننه چې سپډې رمن شاعر ادیب د کلم او د هنر خاون پیروز پریدی را سره ولاړ دی پیروز صاحب ستړي مشي په خیراله ډېره مننه جی ز تاسو ته او د افغانستان ټولو افغانانو ورونو ته چې کنده د نوې کال د نوروز مبارکي ورکوم او تاسو هم ډېره شکریا ادا کوم چې خپل مسافر ورونو ته مدلته تشریف راوړو او د دوی سره په دې خادای کې شریک شوي هغه د خوشحال بابا چې کنده د نوروز په باره کې شعر دی چې د نوروز منت په باغ دی په صحرا هم او نورانی شی لفیزا غدا هم نو په دې مناسبت سره چې کنده یو کتاب داسې دا چې د نوروز منت په باغ دی په صحرا هم په قطر کې چراغ کې شو خشدا هم د نزار او د شمشاد आवाज دی تلوي چې خبر د مسافر او اخلي بیا هم ډیره مننه تاسو دار ته وایا چې یو شاعر یو ادیب د خپل وطن پر جوړخ کې په دې سول کې د امن راوستو کې سره لوبول شي زما په فکر سره شاعر او ادیب ډیر رول لوبولې ده هغه خبر ده او خپل ولسته چې کندې پیغام ورکړی ده چې د چا لاسونه دی په دې کې او دا وطن سو قرانوي او د دې وطن چې کندې د بیا رغونې چې کندې څه ضرورتونه دي او څه ارزښتونه دي په دا ټوله خبره خپل عوامو ته خپل خلکو ته خپل ولسته وړاندې کړی دي خو د بده برغه چې کندې په پښتنو کې د ادب هغه اغیزه نشته چې کومه په نورو قومونو کې دا او ادبی اغیزه په مناسبت سره یا په دغه په ارزښت سره خلک خپل رجحانات ځان ته مخکې وړاندې بوزي او د غوی په کلامونو نه اثر اخلي او د غوی د کلامونو په تناظر کې چې کنده خپل پیشنهادونه ځان ته دغه کوي نو دا مشکل شته د موږ سره خو ان شاء الله تعالی چې شاعر و ادیب خپل کار کړی دی او هغه خپل ولسته چې کده خپل پیشنهادونه خپل چې کوم ستونزې وته پیښې دا ټول ارسه وته خیلی دي خو هغه ټپخ بلې اوریدلې چې دشمن د کلی منس تراغه لالیه پورته شې چې ملاده او تلم ډیره مننه ډیره مهرباني جی تاسو یو ځل بیا ډیر تشکر چې تاسو دلته راغله یو خپل مسافر ونور سره په دې خاده کې شریک شوي د زده په دې تاسو په وساتات سره چې کده د ټول افغانانو ورونو د خپل ورونو ډیره شکریا ادا کوم ډیره مننه سلامشي او د اختر دی بلکې د نوې کال دی مبارک ته دا مبارک شي د ټلویزیون مشرته ونه او د تاسو ټول ټیم دا خصوصا تاسو نه ډیره مننه چې د مون اواز د مون نظریات ټول د نوته رسوي د تاسو نه ډیره ډیره مننه او بل د مون کوم سپینګيري جوړ غولي دی سپینګيري مشران کشران ټول غولي دی دی او ته ټول تاسو مبارکي دی نوروز مبارکي آیا د نوې کال مبارک شه سوای چې په دې السلام علیکم دا سینا کا سن چې دلته رغلی دی کا کشرون دی کا مشرون دی دته ز ټوله تا دی دغه نوې کول مبارکیم چې مبروک دوی مبروک دوی بیا د شمشاد ټی وی تا چې سینا کا سن دلته رغلی دی یا څه زحمت استلای دی دته ز ټوله تا ډیر لوی لوی مبارکیم چې مبروک دوی خدای دا کامیاب لري خدای دا سرپرست لري دویمه خبره مو دغه دو چې هر سینا میخه جنگینا وکی کا جګړی وکی اخر به میګ نوستای د منځک په مخوی د صلح د مشرونه دغه چې میګ ومانی میګ به انشاء الله کې چې کامیاب وي چې کلا سندری وایو کلا کو ویر د جانان مونږ په هر حال کې په دول غوړ تقدیر د جانان پوری خرونا او دشمون کی دی
شپون کی دی یچی مسا جا حجی خپن شی مینا دخا پوری خرونا او دشپون کی دینا دخا پوری خرونا دشپون Mina ki glama kawa, dakhdaina bu yari ga, mina ki glama kawa.
پاس اسمان ګوره چې شین دی د پاس اسمان ګوره چې شین دی داسې مې زړه در پسې شین دی مړ به شما سنم جانې چې ګشاله خوبه ما ګرانې یار دې مسافر شو وچ دې وکړم دې دانونه سنم جانې چې ګشاله خوبه ما ګرانې یار دې مسافر شو ما ګرانې یار دې مسافر شو شمشاد بے قطر کے تاسو دې خورا سي تاسو خپل نوم شو خود ما خپل نوم ابراهيم خان وخيلو ابراهيم خان دا راته وای چې څومره وخت کېږي دلته مونږ دلته پیدا شوی او تقریبا پلار میں جو کوم وا تقریبا 50 کال نه دلته او 50 کال نه او ټوله فیملی دلته ده ته او وطن ته کله تل راغلی زورا زو هر دو درو کال بعد لاړ شو شپږ میاشتې تیر کو چټی تیر کو بیا راش دغه د مسافرې ژوند به تر کله ای خو چې رښتیا خبره ته وکم مونږ د پاره خو دا یو دویم وطن ده د خپل می افغانستان ده او ډېر فخر لرو په خپل ملک باندې په دې وطن کې پرتی یو الحمدلله مونږ ته هر یو قسم عزت په دې نوم خلک مونږ ته راکوي چې مونږ افغانیان یو او په دې خبره ډېر فخر لرو پښتانه یو او ډېر شکر ده که دغسې ورځ مونږ په افغانستان کې لمانځلی وی هلته به یې ډېره مزه وه او که دلته او حقیقتا مونږ داسې ورځ په خپل وطن کې لکه ویلی چې مونږ خپل ټایم دلته ډېر تېر کړی دی که نه او زه د لورو ملګرو مونږ ته پته نه لګېږي ویل چې مونږ ټول ژوند دلته تېر کړی دی او هر یو کال مونږ دلته یا په سفرخانه کې وي یا په ایمبیسی کې وي یا دوستانو مجلس کې وي نو دا ورځ زموږ هر څنګه وي هر څنګه وي منو وي او مشرانو ته د خدای قدر ورکړي دا داسې ماحول یې جوړ کړو مونږ دپاره او دا به انشاءالله هر کال دا په کار ده چې مونږ وکړو کم سفرانو یو انشاءالله دا به لکه کور ودان مننه کور ودان حاجي صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام خیر ورکه شکر دی الله شمشاد تو دینا ډیر ډیر مننه کور ودان کور ودان حاجی صاحب ولی را سره خبرې نه کې ساده خبرې کوم څنګه یې خی په خیر دغه خبرې دي نه می خبرې مې زده نه دي کنه ولی دې نه دي زده حاجی صاحب څونه وخت کې دلته اوسېږي دلته تقریبا څلوېخ کاله ام دغه خبرې دي کنه زه خو در وای نور چې نه وایم څلوېخ کاله کېږي او دغه سي دغه مراسم دغه د نوي کال مراسم چې تاسو کړی دي دلته نن دغه هر کال کوي کنه کله کله هر کال کول الحمدلله چې کوم واخنه موږ سفیر غوله ده سفارت افغانستان سفارت دار کولی مونکو ډیر په خوشاله سره ډیر په غسره او دارته د افغانستان کې کوم ځای افغانستان کې خوش لاکانو لاکانو دلته به اوس د خیر سره چی شي چی کیږي ځکه ان شاء الله الحمدلله یوالي مړې پر ګرام ده مړې نه بیا المنځ پر ګرام ده المنځ نه بیا د سوس پر ګرام ها نه نو ښه سيده سيده مننه کور ودا اجي سپت څنګه الحمدلله ته هي تاسو نوم حجی شوقی حجی شوقی شوقی دی نوم دی که تخلص دی نه دا من نوم دا نه خدا خسته نوم خود دی بس هم دا نوم دی کم زی؟ زا دی خوست ولایت یم دل تا خوستیان دیر دی زا ما پناز اکثریت دی خوستیانو دا پا قطر کی اکثریت دی خوستیانو دا دی نور خالگو پا نزبت دی نور اوانیانو پا نزبت دل تا خوستیان زیاد دی مخ کوم ټلویزیون راغلی قطر ته نه دا اول ورده دا اول ورده چې شمشاد ټلویزیون قطر ته راغلی دی نه مخته کوم ټلویزیون نه درغله یعنی دلته چې تاسو کوم پروګرامونه کوئ یا کومې غونډې کوئ دغه د ټولو افغانانو د خوانه کیږي کنه یو کس کوي نه دا د ټولو افغانانو له خوانه کیږي هو دا کې زیات نه زیات د هوستولو ډیر رول وی ډیر مننه کور ودان بس ټولو نه مخ کې دي شمشاد ته لزوم موږ زکه ډیر مننه کوو چې دا اول ورته شه دوه تر غلل او د موږ خلکو وزونه مقصد د وطن ته او د پښتون ورونو ته ورسول دا اول ورته چې د شمشاد ته لزوم دوه تر غللو یده نه ډیر ډیر
ډیره مننه کوم ټولو کارکونکو نه ډیره ډیره مننه کوم د شمشاد نه ودی توسه نه بل حسین د توسه د شمشاد د کوم چې د چا جوړ کړ د نه ډیره مننه کوم چې د پښتنو د پوره یو داسې شان جوړ کړ د چاغانی ټول پښتنو خپل اجرا هغه اوس خلکو ته رسول شي ډیره مننه کور ودان او د مونږ هم دغه هدف ته چې د مونږ چیرته پښتانه دی افغانان دی هغه ته ځان ورسو او خپل کورنۍ سره یو ځای کو کور ودان ډیره مننه ډیره ډیره مننه یزد لخمان بلوري زما سامې ماتم تکیږي ویلاری وګدیدی خو ځان جانا تر سو ما پزړکی میرا وریږي او شوی مودیدی یزد لخمان بلوري زما سامې ماتم تکیږي لاری وګدیدی خو ځان جانا تر سو ما پزړکی میرا وریږي او شوی مینسکی ولاڑ رات تور خم دے سامی بی سان دے دا چا تڑلے پڑ دا غم دے یار تری پنا دے دمین یو ٹھول گی علم دے یا دمین یو ٹھول گی علم دے ود بلتان سرات شام پوری پوزونا سامی ماتا ماتا کی گی اولاری اگ دی دی خوزان جانا تر سو ما پزڑ گی میرا بری گی اوشوی مدی دی اوشوی مدی لا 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 عجب می حال سو بل تو نہ کور دی راتا خایا یا بل تو نہ کور دی راتا خایا ہاو د زور دی نہ یمنات نواتی بدر زما سامے ماتا ماتا کیگی اولاری اوگ دی دی خوزان جانا تر سو ما پسڑ کی میرا بریگی اوشوی مدی دی اوشوی مریز پیر بابا لازم چری دل بار دے تور لبنگ می زکا خوخت دے چی تور می یار دے مریز پیر بابا لازم چری دل بار دے تور لبنگ می زکا خوخت دے چی تور می یار دے تور لبنگ می زکا خوخت دے چی تور می یار شمشاد بے قطر کے دوستان خو راغلاس درته بیا وایم ما سره یو مشر ولاړ دی چې دې سره خبرې کوم چې دا سوې السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیر اله تاسو نوم مننه کور ودان تاسو نوم زما نوم زبیر خان کاکړ د کوم ځای سي بخاور سمره وخت کې لته اوسېږي ما تقریبا ویش کال وشو دلته ویش کال څنګه تیر شو په قطر کې قطر د سې دی ډومبې کور زمونږ چې دی افغانستان دی دویم قطر دی دلته ښه ټایم تیر شو الحمدلله ډیر ډیر مننه کور ودان دغه سې دغه کوم ورځ چې مونږ مانځو دلته دغه د نوروز یا د نوې کال کدا چې ته خپل وطن کې ولمانځو څنګه دی والله بس تاسو ته پته ده چې مونږ غریبانه ده غریبانه ده لاسه مونږ ملک نه ورک یو او دا غریبانه چې مونږ ونکو او دا پیسې چې ونه ګټو نو تاسو پته ده چې مونږ هیوادونه ډیر زیات چې دی لکه کمزوري دي او خدای زموږ په دې هیوادونو کې ښه امن راولي چې مونږ چې دی خپل وطنونه چې دی آباد کړو خپل کورونه آباد کړو څه ویل به لرې همدا اوس ستا د شمشاد ټلویزیون پر شیشه جهان ګوري دنیا دې ګوري څه میسج څه پیغام ورکول غواړي پیغام خو زما دا دی
چې یو کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله او د دې قدر وکړي او پیژنې چې دا کلمې څه معنی ده او دواړو عبادتونو ته زه دا وایم چې مینه محبت خوره کوي ښه دوستي ښه یاري دا زموږ افغانان ملګري دي تقریبا شل کاله کېږي دا نور افغان میراج جی دي دا نور ټول دوستان یاران موږ ښه رش او درشه کوو او ښه په مینه او ښه په محبت چې دی ټایم زموږ تیریږي یو څو شعرونه به وایم مهرباني وی وخته ناکامۍ ته مې لږ پام وکړه او د ډېرې مجبورۍ ته مې لږ پام وکړه وی جاز ته د قطر پخپل او ختم دغه سرکشه ته مې لږ پام وکړه ډېر الله او آخري شعر دی وی غم را سره ډېر دی خو غم یې نه کوم داسې کاکړه سادګۍ ته مې لږ پام وکړه ډېر الله تاسو خپل شاعري هم کوئ شاعرانو بس کینو پاسو بس شاعري هم کوو ورڅ کوو بس دا هو تاسو پته قطر دی دلته چې دی محنت مزدوري او خلکو سره ښه ژوند او ښه ټایم تیریږي الحمدلله ډېره مننه کور ودان خوشاله سم لیدونم ډېره مننه او د شمشاد ټلویزیون چې دی زه ډېر یو جهان مننه او دلته راغی مشته پښتنو سره ښه مطلب دا چې حال احوال هم د خلکو ته پوسو کو ډېر وخت نه مونږ چې دی په انتظار وو د شمشاد نو د نور صاحب چې دی دا پښتو ژبې دپاره او مونږ دلته چې دی خپلې هلې ځلې کوو او خدای دې وکړي چې جم دغسې شاد او آباد وي او شمشاد یو ځل بیا ډېره مننه او ډېر کور ودان د زړه احساسات کله داسې خبرې راپورته کړي کنه وایي چې ته وایې چې زه یم کافر زه وایم چې ته یې کافر اخر نه دانه ای افغانه کافران کله وژنې خپل کافر ډېر ښه مسلمانانو دا د مسلمانانو یو فطرت جوړ شوی چې وژنې خپل مسلمان په نوم د کافر افغانان دې راوتلي لر و بر د دښمن په لټون نه پیژنې خپل دښمن وژنې خپل ځان په نوم د کافر ډېره مننه کور ودان جی وایي نیمې شپې دې بیرې راوړې وایي بیرې دې نه خورما توتان خوړلي دي ډېره مننه کور ودان دوستانو شعر و شاعري هم پکې وشوه راځئ چې اوس یو ښکلې او په زړه پورې سندره وګورو سندرې نه بعد هم زما سره اوسېږي پینتی زور ولوڑا یم سری می منگولی دی با خوستا کلا رازه پخی سنزلی دی پینتی زور ولوڑا یم سری می منگولی دی با خوستا کلا رازه پخی سنزلی دی با خوستا کلا رازه پخی سنزلی دی نشه زمنګ د کور منې کا میانا تب خو سکل رازه پخې سنزلی دي په انتظار ولاړا يم سري مې منګلې دي تب خو سکل رازه پخې سنزلی دي تب خو سکل رازه پخې سنزلی دي یا
کدی دن کلی سبا لراشا تب خوستا کل رازی پخی سنزلی دی کدی دن کلی سبا لراشا تب خوستا کل رازی پخی سنزلی دی او زب غرمک شلگ زی بابا لزاما تب خوستا کل رازی پخی سنزلی دی پین تیزار بلوڑا یم سری می منگلی دی تب خوستا کل رازی پخی سنزلی دی تب خوستا کل رازی پخی کمی نکڑی را غاڑی وزا پا مگرانی ولیلو کمی ننکی را لرا کا جواب نوائی وائی یا زماشنا پزڑ کی سختا پا مگرانی ولیلو دا زبد بختا ور تا سوال دا یار اکنم وائی وائی او دا جن دوم یشت یاری وی پا مگرانی ولیلو کل گڑی رشید ونی می میاشتی وی نوائی وائی وخ کلی بطو بی خلکی در ماتی کی شیخ دا تزمی بدر لماتی کی وخ کلی بطو بی خلکی در ماتی کی یارا دا تزمی بدر لماتی کی یارا دا تزمی بدر لماتی کی او یا ارمان بو کے وقت پتیر وی تب خوستا کل رازے پخی سنزلی دی و ارمان بو کے وقت پتیر وی تب خوستا کل رازے پخی سنزلی دی خلق بڑیر وی سوک بلاس ندر کبینا تب خوستا کل رازے پخی سنزلی دی پینتی زور بلوڑا یمسر میں من بلی دی تب خوستا کل رازے تب خوستا کل رازے پخی سنزلی دی اللہ ڈیڑ میں یادی گی خکلی خکلی غرونا دا پکتیا وسبین کم ترے دوڑا زیڑ گلونا دا پکتیا ڈیڑ میں یادی گی خکلی خکلی غرونا دا پکتیا وسبین کم ترے دوڑا زیڑ گلونا دا پکتیا شمشاد ټلویزیون ډیر قدرمن مینوالو دا ود موږ نه نه خبرونه چې تاسو وړاندې کړه په دې هیله چې دغه سیورز راشي چې زمونږ دغه افغانان ال ته خپل هیواد کې د قصې راټول شي او دغه کوم ورځ چې دا په خپل هیواد کې د سولې د چتر لاندې ولمانځي دوستانو ډیرو افغانان دي دلته ډیر د موږ هیوادوال دي خو هر یو چا سره موږ خبرې نشو کولای چې هغه اواز تاسو ته درورسو هغه چا سره چې خبرې وکړي یقینا ډېرې ښې ښې خبرې خلکو پکې وکړلې ډېر ارمانونه یې درلودل چې موږ خپل وطن کې دغه پروګرام کړی وی یا په خپل وطن کې وی چې دغه خپل مور او پلار سره خپل وطنوالو سره دغه لمانځلی وی تر بلې خپرونې پورې مشتاق احمد ته ورکړئ اجازت په لویو مهربانه خدای م سپارم د الله په امان زلف لسن ورکا توری سرگی دی میرات شا شبو کنن پادشا زلف لسن ورکا توری سرگی دی میرات شا شبو کنن پادشا زلف لسن ورکا توری سرگی دی میرات شا شبو کنن پادشا
می یادیږي زدی سنکی یا مختی ما سپخ مختی ما دیر می یادیږي زدی سنکی یا مختی ما سپخ مختی ما مانا چی بیا لیگی نازا ولی پی دی ما دیشا چپو کنن پا دیشا دلفو لسن ورگا تو دیستریگی دی میرا دیشا چپو کنن پا دیشا برگلو پٹ دی لکھی لکھی پو گوزانگی دکھتی پا بروزانگی اللہ برگلو پٹ دی لکھی لکھی پو گوزانگی دکھتی پا بروزانگی پر خب سر شنگو دی نرے خونی را ماتشا بو کنن پاتشا ظلف لسن ورکا توریس دیگی دی میرا تشا شبو کنن پاتشا شبو کنن پاتشا موسا پر دبل